څه شي نه یېرېږې ته اوبو نه یېرېږې زه دلته پرتې دي وسکه ځه ته وسکه قدرمنو کتونکو دا یو ماشومه ده او د کوس په څنګړۍ سره تعلق دی اناب نومې دی او پلار نوم محمد ایوب دی یو 15 یا 16 ورځې مخکې دا سپي چې چل وه او د هغې وروسته بیا دا ماشومه زمونږ کوم چې تحصیل هیډ کوارټر هسپتال پورن دی هغې ته راوړه او په فوري توګه مې تقریبا په 2-3 غنټو کې دنده دغې ماشومې ته ویکسین یو ډوز ولګېده او دې سره بیا اکسټرا نور ویکسین کوي نو دلته کې نو هغې وله بیا د الفورین ارینج کړه زما په خیر الفورۍ کې ورته ولګېده یا وله دلته کې راوړه او په دغه ورځ باندې ورته دغه ویکسین بیا دلته کې ولګېده بیا د دې ماشومې حالات چې وو د ویکسین د لګېدو وروستو هغه ویکسین عمل چې دی هغه یو ریګو لږ روان و خو حالات یې بیا ګډوډ وو نو زما کوم رپورټ چې دی او موږ سره کوم معلومات چې دي د هغې مطابق د ماشومې ته کوم دغه سپي د وجې چې کوم اثرات شروع کېږي هغه ته شروع شو د اوبو نه یاره یا نور څه یاره یا مختلف داسې څه قصه ورته شروع شو او هغې د وجې نه ماشومې حالت چې دی هغه غیر شو بیا یې پېښور ته چې دی منتقل کړه او پېښور کې معراج معالجه روانه خو بهرحاله 13 ورځ د دې د مرګ اطلاعات چې دي بیا راغله او د دغه د ویکسینو د لګېدو باوجود دا ماشومه چې دا هغه مړه شوه اوس دلته کې دا سوال پیدا کېږي چې د سپي نه کوم چې خلک سپي وچیچي هغه که لوی که واړه هغوی ته ویکسین شروع شي نو هغه بیا د دې عمل نه بچ شي نو د ماشومې ته ویکسین هم په ټیم وشو او دغه پروسس چې دی دغه هم ښه په ټیم وشو او پلار یې دا وایي چې یاره ویکسینو ته هر ویکسین چې دی هغې هغه ډوزو ته ښه په ټیم لګېدل دی او د هغې باوجود بیا داسې قسمه واقعیت مخې ته راتله دا انتهایي زیات خطرناک هم دي او بل دا ده چې یاره د ویکسینو په دغې عمل باندې یا په ویکسینو باندې چې دی یو سوالي نشان هم دی ځکه چې په خلک اکثر دلته کې خو د سپو دومره راج د انتهایي زیات سپي عام شوي دي هر مطلب چنې کوڅې کې سپي دي او خلک د یو شمېر مشکلاتو سره د سپو د راسه مخ ته خطر ورته هم ده نو اکثر خلک سپي وچیچي نو هغه بیا دا ویکسین کوي اوس که فرض که د دې نه وروستو بیا د دې ویکسینو د وجې نه چاته داسې سایډ افیکټ وشي یا هغې د سپي د چیچلو نه وروستو ویکسین